ولا پولا ولا مرمرا ولا پزلا تیمانا پچا پلا پواس پنا پکا پیانا پکی تابونا دا سرمنی پا بوٹانا زلی لوٹی تیمان چپل واس پنا السلام علیکم زما خوگو مزاپرو ملگر تاسا دا کلی و بل خوگ رنگ دا تخیما زمون سر دا خستر رو دی کشر رو دی خپلا حلال مزدوری کئی پولای خرسی او نور سر دا خرسی مرموری خرسی دا خیستا خیستا گودون والا غلی دی دا تاسو مینه بای مونگ تیم پولای خستی دی جو لیم دگا کرد خانگوله دی خواهشا چه دی ملگرو تا پولای و خیو مونگ بای خپل بچپن یادونا همیشه تازه کوتی دل دا بکلی گیو دا تاسو لیده شیر سور بوم واقعستی دا بیس رو بوزون سر گوتای سیستمو مونگ بچی وارو نونگ همیشه سی جلگو مونگ تا جولای ونی ول نما دی خپل رو تاوی چی بای خانگوله جولای و تاونی سا دا وینه بای پولای روری تو دا مرموری دا پولای دا چه قیو پیرا بیو وا والا پولای والا مرمورا والا پزڑا تیمانا پزڑا چپلا پزڑا واسپنا دا دا بشپنا خستا یادونا لوٹی راڑا دا بیرا راڑا تیمانی چپلی واسپنا کافیان کتاب نراڑا اڈو کی راڑا پدی طولو خرچی گی اڈو کی باندیم خرچی گی کری راڑا جامی راڑا پلشتکی بوتلی راڑا دا ویڈیو دا ټول مسافر سره شیر کړئ که مسافر چې د کلن بهر دی زمونږ د دې لایو ویډیوګانو مقصد هم دا دی که مسافر چې زمونږ د کلن بهر دی او دا د کلي د ښایسته ښایسته رنګونه د هغو د سوچونو نه او د هغو د ذهن نه وتی دي زما خپل دا کوشش دی چې دا خپل زاړه یادونه د بچپن دا یادونه دا ښایسته یادونه خواږه یادونه ستاسو مخې ته راوړم ښه د دې رونو اوس ما یو عجیبه غوندې تپوس وکړو یا پولی ورته راغی چې پولی ورته خورو دنه ما ته پوسو کو مې بای دا پوله موله پردا دا مرموره او زه زما سرزو سعودي عرب ته ال دک مې د لوي زکړی دا او زم نو دې رو ما ته جبه خبر وکړه تا ما ته سووي ما را خپل کار قصب خري کار قصب دی خري پر دیسی نه کی انو مسافر دا واره مسافر مې نه راخه نه یاره لکه ما خام چې خپل کور کې دلار شي کور دلار شي جو خوشاله پي خوشاله لکه ته تور به ورګټي سور به ورګټي زوی دلته درې څلور سو روپۍ ستا کاپي دي خوشحاله بېږي ډېر ښې دي د کور هغه لین دن بېکېږي مونږ خو ځان د داسې تا ګوره زما خلک ډېر مسافر یې نه دې مسافر ټول ځان په سخته کړی دی یو وایي چې بھئی تنزل مسله مې ده څوک وایي چې بھئی د اقامې مسله مې ده څوک وایي چې یاره کارون نشته نو خو د خدای تعالی نیک بخت دلته خو زما دا کشر ورو دا پولو واله ښه دی چې پولای خرڅی وایي خوشحاله مې وایي زه مې زیره لمه کوئ زمونږ لایو ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ او زوی دا چغو ته د پولو دا یو بیا وایي مسافر چې دا واوري بیا به زه ښه ځه والا پولا والا مرمرا والا پزڑا تیمانا پزڑا چپلا پزڑا واسپنا بچو لوٹی راڑا ڈبی راڑا تیمانی چپلی واسپنا کافیانی راڑا کتابونا راڑا اڈو کی راڑا وی راڑا ویزی راڑا پا ویزی باندی را پولا در کنی سعودی عرب ویزی راڑا او ویزی بخر جگہ دا بھئی بتا سل پولا در گئی بھئی زنگ لائی ویڈیو لازم شیر کړئ د خپل ټول مسافر ملګرو سره ان شاء الله ټیم په ټیم باندې داسې ښایسته ښایسته ویډیوز به تاسو سره راوړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ